السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رونو د جمعې مبارکه ورځ ده او شپه مو د خیره سره چې کوم دنو په مدینه کې تیره کړه، اوس روان یو الحمدلله خپل کیم ته. او دا چې کوم دنو مدینه منوره، تاسو ته به د خیر اختیار یو. دا مدینه منوره ده الحمدلله، سهار دی او بخوس چې کوم دی خلک مانځونو له چې کوم دی نو را روان دي او سه روان دي.